بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مونږه د ریسپټر خبرو شروع کړل. ریسپټر تاسو پیژنئ چې ریسپټر زموږ سره په هر ماحول کې یا په زموږ په جسم کې دنده څه سټیمولس چینج راشي هغه چینج معلوموي، هغه ته موږ ریسپټر وایو. نو موږ ته دوه په ډیټیل باندې ویلي. کیمو ریسپټر کې مطلب ژبه او پوزه دي، دا موږ ویلي په ډیټیل. د دې نه علاوه اوس زموږ سکن یو داسې ارګن دی، زموږ د جسم د ټولو نه غټ ارګن دی سکن. نو په دې سکن کې زموږ سره مختلف ریسپټر موجود دي او څو قسمه ریسپټر دي. 5 ریسپټر دي: د ټچ لپاره، د پین درد لپاره، د پریشر دباو لپاره، ورم د ګرمۍ لپاره، کولډ او د یخنۍ لپاره. ستاسو که فرض کا ته یو شی ټچ کې نو دا سترګې دې پټې دي، لکه فرض کا ته اوس کور ته ورځې او په کمره کې ورننوتې او بیخي تیاره ده، چې ته بټن به چې ته په یو دیوال لګېدلي که نو ته به داسې سترګې پټې کړي او لاس به داسې په دیوال راکاږي او تا ته به بټن بورډ میلاو شي. دا بورډ دا ته مطلب په ټچ باندې محسوس کوو او دغه ټچ دا ریسپټر ستاسو په دې سکن کې دی. صحیح ده. سترګې خو دغه ټایم کې کار نه کوي، رڼا نشته. سترګې خو بالا کار کوي چې رڼا وي، نو دې ټایم کې رڼا نشته چې رڼا نه کار نشته، نو ته به د بالا بټن معلوموي، نو هغه ته په ټچ معلومولی شي. د دې نه علاوه فین، لکه فرض که دې ځای باندې ستاسو کمر راولوېد یا څه خوږ شو یا هر څه وشو، د دغه درد محسوسولو لپاره هم ریسپټر زموږ په دې سکن کې دي. دوا او پریشر، لکه دا هسې ما لاس په دې خپل لاس باندې کېښود، داسې ټچ وکړه، فرض که ما پرې داسې زور راوست، نو مطلب ما ته پته لګي چې زما په دې سکن باندې دروند څه شی باري. نو دغه د پریشر د معلومولو لپاره ریسپټر هم په دې سکن کې موجود دی. د ګرمۍ محسوسولو لپاره ریسپټر هم زموږ په دې پوستکي کې دی او د یخنۍ محسوسولو لپاره هم په دې سکن کې دی. اوس په مونږ دلته د دې په خصوصي چې کوم ستاسو په سلیبس کې دي هغه به ته وایو ټچ او پین. د دې په باره کې به خبرې کوو چې دا ریسپټر څنګه دي او دا په کوم ځای کې دي او د دغه ریسپټرو نوم څه دی. نو ګوره د ټچ لپاره زموږ په دې سکن کې زموږ 3 قسمه ریسپټر دي چې هغه به تاله ټچ محسوسوي. ټچ مطلب چې ستاسو وبلسېد، لکه داسې ناست یو سترګې دې پټې دي، هسې خیال دې نشته دی او په دې مټ داسې څه شی روان دی، کچې انسیکټ وغیره، دا ته پته لګي ټچ، ځکه چې ستا په دې سکن کې دلته ریسپټر دي. ها اوس د دې سکن په باره کې لږه خبر کوو. سکن زموږ څه 3 فردي دي، 3 فردونه جوړ سکن دی. لکه فرض کړه یو پرده دا ده، دې ته موږ اپیډرمس وایو. دې اپیډرمس نه لاندې بیا بله پرده وي ستاسو د پوهې دپاره، لکه فرض کړه هغه دا پرده شوه، نو دا زموږ سره ډرمس. په دې سره کرښه چې دا کوم جوړ دی دیس از اپیډرمس، او دا کوم چې ما لږ پلن جوړ کړو دیس از ډرمس. او د دې ډرمس نه بیا لاندې بل لیر دی چې هغې ته موږ وایو انډوډرمس یا هایپوډرمس یا سبکوټینس لیر چې څه ورته وایي. نو دا 3 لرې ما دلته زوم کړي دي. ټیک شوه. دا لیر پکې زموږ سره کومه لیر دی؟ دا چې ما جوړ کړی دا اپیډرمس دی. ټیک ده، اپیډرمس. او دا د دې نه چې دا ښکته لیر دی دا انډوډرمس دی، او دا منځ کې دا کومه علاقه ده دا ډرمس دی. دا څه شی دی؟ ډرمس. په دې 3 لیرونو کې موږ دا ګورو چې دا ریسپټر پکې په کم لیر کې دي. نو ګوره د ټچ لپاره چې زموږ سره کم ریسپټر دي، اول هغه وایو هیر اینډ آرګن. لکه دلته اول وګورئ دا زما سره په دې سکن کې دا یخته پارته و، ترې دنده دا یخته دی. نو دې یخته په دې آخري سر باندې لاندې د یخته 2 حصې، ټیک ده، لکه یو دا دې د شیفټ و، دا کوم مونږ چې دا موجوده یخته، ټیک ده، شیفټ. او بل لاندې داسې سویل یا داسې اوبره هوه ځای دی چې هغه ته موږ هیر پالیکل وایو، هیر پالیکل. نو دې هیر پالیکل سره زموږ سره نروزټیشن، ټیک ده، نروزټیشن. تا ته د دې د وجې نه د ټچ پته لګي، لکه بالفرض که اوس هوا چلېږي او ستا یخته داسې وړي راوړي، نو تا ته پته لګي چې هوا چلېږي که سترګې دې پټې، نو تا ته هغه ټچ محسوسېږي، ځکه چې دا یخته دی دغه یخته دغه ټچ راوړي ښکته او دلته هیر پالیکل، هیر پالیکل بیا دې ریسپټر ولته دغه ټچ سنسیشن وري. یو د ټچ لپاره خو زموږ سره هیر اینډ آرګن شو د ټچ لپاره، د یخته په یخ کې چې دا کم هیر پالیکل دی دا دی. دویم زموږ سره دی میسنر کارپسلز. میسنر کارپسلز او ته ځکه وایو چې دا میسنر زموږ سره د یو ساینټیسټ نوم و، نو دا په دې سکن کې دا شی هغه ولې لیدلی و، هغه ډسکور کړی، نو دغه د وجې نه ورته د میسنر کارپسل نوم ورکړی شوی دی. زموږ سره میسنر کارپسل دا دی، دا ټیک ده، دا میسنر کارپسل ریسپټر دي او دا انکپسولیټډ دی. مطلب دا لږ راخلم دلته لږ وګورئ، دا داسې دی، دا داسې انډي سري او په دې لپاره داسې کپسول غوندې کې چړاوي داسې کلیر.
نو دویم تعالی د میسنر کارپسل ټچ محسوسوي. بل پکې زموږ سره مارکر ډیسک. مارکر ډیسک زموږ سره یو بل قسم ریسپټر دی دا کلیر دا دام تعالی ټچ محسوسوي. دا چې کوم ما جوړ کړو داسې د دې دا شکل هم داسې ډیسک لایک داسې اول شان یا ګول شان شکل لکه دا ما لږ غټ ویل دی داسې دا بل نو دا هم تعالی ټچ محسوسولو کې مدد درکوي. د ټچ لپاره تاسو چې د سکین سره یو ته پته لګي هغه ټچ کېدی دی که نه نو ډېر محسوسولو لپاره زموږ په دې سکین کې 3 قسمه ریسپټر دي. ما د هغوی نومونه تاسو ته ویل هیر اینډ آرګن دا ته دی یا کلیر بل میسنر کارپسل د ټچ لپاره بل زموږ سره مارکل ډیسک دا هم د ټچ لپاره دی. د دې نه علاوه اوس موږ د فین په باره کې خبره کوم. د پین لپاره هم زموږ په دې سکین کې ریسپټر شته دی. نو د سکین د فین لپاره چې کوم ریسپټر هغه ته موږ نوس ریسپټر وایو د فین لپاره نو هغه زموږ څه دی دا ټیک ده دا او دا یاد ساتئ چې د 5 قسمه ریسپټر ما تاسو ته ویل کنه د پین لپاره پکې دا ریسپټر ټول نه زیات دي دا زموږ سره نوس ریسپټر دی. د دې نه علاوه پکې ما بل هم لیکل دی پیسین ان کارپسل. پیسین کارپسل زما ته دا دی دا پیسین کارپسل دی. پیسین کارپسل دې ته موږ څه کوو د پیسین یو ساينټیسټ دا ریسپټر هغه لیدل ځکه ته موږ پیسین کارپسل وایو. دې څه محسوسوي د وستا په جسم کې دوه خبرې محسوسوي پریشر اینڈ وایبریشن. پریشر اینڈ وایبریشن لکه پرس کوم وخت تاسو ویل کنه ما دا لاس په دې لاس باندې ځخه د ټیر زور کوم نو د دې د ټچ نه خبرو ته ټچ خو الریډي دی بل معلوم کړل هو دلته کې دباو راغی نو دا دباو زما سره وس د ټچ هغه نه موجود بلکې د لپاره ځان ریسپټر دی هغه موږ سوي پیسین کارپسل. د دې پیسین کارپسل بل دا کار چې دا تل وایبریشن موجود لکه پرس کو زلزلہ ده او ته په ځمکه باندې ولاړی نو دا پیسین کارپسل اصل کې دا د ځمکې د خوځولو د وجه نه ته خبره او دا پیسین کارپسل اکثر زموږ سره په دې جاینټس کې لیدلی کلیر دا کوم لاندې جاینټ چې په دې کې دا وي. دې نه علاوه زموږ سره د یخنۍ او د ګرمۍ ریسپټر هم په جسم کې شته دی. د یخنۍ او د ګرمۍ د ریسپټر هم زموږ سره د سکین ته لیدلی کلیر ده نو هغه به موږ له یخنۍ او ګرمۍ معلوموي. اوس د دې د ډسټریبیوشن په باره کې خبره کوو چې دا ریسپټر یې څومره په دې سکین کې ویلي کلیر دا نو آیا دا په دې ټول جسم کې یو شان تقسیم شوي دي؟ نه دا ټول یو شان نه دي. دا د ټچ دا دغه دی دا میسنر کارپسل د ټچ لپاره چې کوم زموږ سره د ریسپټر دي نو دا خصوصي فنګر ټیپس نه دي فنګر ټیپس دا د ګوتو اثرونه په دې کې دا ډېر زیات دي کلیر او د شونډو کې هم دا ډېر زیات دي په لیپس کې. بهرحال لنډ خبره دا ده چې ریسپټر یو شان په ټول جسم کې نه دي تقسیم. ګوره فرض که موږ د ګرمۍ او د یخنۍ د ریسپټر په باره کې خبره کوو نو زموږ سره دلته کې یخنۍ موږ ډېر زیات محسوسوو بنسبت د ګرمۍ لکه د ژمي موسم دی نو ته به یخنۍ ډېره زیات محسوسوې ډېره زر به دې یخنۍ کېږي. دې مطلب دا دی چې د کولډ لپاره چې کوم ریسپټر دي هغه په دې سکین کې ډېرې زیاتې دي. د ګرمۍ لپاره چې کوم ریسپټر دي هغه کم دي ځکه که ډېره ګرمي هم خو ته دومره نه تنګېږي کلیر. نو دې مطلب دا دی چې د کولډ ریسپټر هم ډېرې زیاتې دي بنسبت د دې ګرمۍ د ریسپټر. ښه نو دا خبرې شوې زموږ سره د سکین او په سکین کې چې کوم ریسپټر یا هغه ما تاسو ته ویل دا سکین دی. د سکین خو اوله تاسو 3 سی وایي چې یو زموږ سره ډرمس دی یو د اپیډرمس یو ډرمس او یو انډوډرمس دا زموږ سره ټوټل سکین دی. په دې سکین کې زموږ سره مختلف ریسپټري فټ الله پاک لګولي دي نو د چا لپاره پکې ریسپټري دي ټچ پین پریشر وارمث کولډ دې لپاره نو دلته پکې موږ د ټچ اول ریسپټري ول د ټچ لپاره تاسو 3 قسمه ریسپټري دي. یو د هیر اینډ آرګن دا اختلاف دی چې د اخرنه آرګن د هیر فولیکل چوته وي او بل زموږ سره میسنر کارپسل دا ټچ لپاره دی ټیک ده دا بار دی اپیډرمس ته نږدې دي او بل مارکل ډیسک دا ټچ لپاره دی ټیک ده دا مارکل ډیسک دی او بل زموږ سره خبره ما د فین وکړه د پین د پاره کوم ریسپټر د درد لپاره هاته نو ریسپټر وای دا زموږ سره دادي پراته دي کلیر. او د دې نه علاوه زما سره پیسین کارپسل باره کې مې تام خبر وکړه. پیسین کارپسل مې ساينټیسټ چې دا ریسپټر لیدلو دا زموږ سره ډي پی په دغه کې لاندې د اپیډرمس نه ډیر لاندې نو پرس کا لکه ته چې پریشر په اسانه محسوس ډیر زیات پریشر باندې راغلی ته نه محسوس ځکه چې د دې ریسپټر لږ ډیپ دی چې پریشر باندې راغی زور لږ زیات زور شوم نو ته به محسوس ځکه چې هغه ریسپټر لږ لاندې دی پیسین کارپسل. او د پیسین کارپسل د پریشر محسوس نه علاوه بل وایبریشن هم تعالی محسوسوي نو دا ټوټل خبرې شو زموږ سره سکین او د سکین کې چې د ریسپټر خبرې د ریسپټر په لحاظ سره هغه خبرې وي. نور د سکین هډیر کارونه نو دلته مونږ نن
په نروس سیستم کې چې د کردار ادا کوي هغه موږ هغه خبرې وکړو. نو امید کوم تاسو به دې پوه شوي. بیا به خیر ملاقات کوم. تھینک یو. الله حافظ.